السلام علیکم ورونو دا د کارتنګ خسته او پیګا دم سره مشالو ورته کړی دی چې له تمام را روان دی او خپلوان او د کتا سولار شي نو مشه سهار وخت تقریبا ناو دیو س بانګونو پټه او بس په تیار تیار کې پدې سې کې راشي او د چکدارې پورې تقریبا منګلاړو او بس د الله نه بناو منظور جو بس خدای دې خیر دی نو ما سره وخی یزي دا سر په خړه کې را روان شي وخ په خړه کې را روان شي درې جاله یو جاله دې پاره سره ټوپ پنچر شو غالتا دغه دا او دا د کاټلنګ غالک تقریبا میا شروع ست بس بیګه مشر ټلې فون کړه او راغلی و بس او دې تقریبا د شړ نه دې چکدری پور رالو درې جاله خو یو جاله پکې په منس کې دغه شو او دوه جاله دې جو دا اوس کې دې شی بیا بر لاړ شو او هغه اوس ګرم نه او خام نه جو تم دغه او اعظم سره نه او دا دا ویډیو مې سي لګه دغه کړه مای چې دغه شيخه خپل کوشش مونږ کوو ایر شي یو نه دی خو بس د الله نه بلا منظور نه یو مونږ روان یو بس واپس کور ته په پسات په تیار کې وتی او ډرایور هم زمو خنو هم چارو هم خنو حال ته بکه یو جاله دغه شو په دې پارړی کې هغه به هلته کې دخم او دا تقریبا شموزو سره یو چیته ولاړ یو چې